دمه د تاوان نه په بازار کې زه پټ شوی وم له ځان نه په بازار کې څه پیسې په ما اوس هم وي راپورې غلی تیر شم یو دوکان نه په بازار کې پاتې شوي سودا څرنګه خرڅېږي سړی خلاص شي د ایمان نه په بازار کې پاتې شوي سودا څرنګه خرڅېږي سړی خلاص شي د ایمان نه په بازار کې او په خالی جیب مې بوتله او چکرله بیا زه پټ شم د درمان نه په بازار کې سلامونه خوږو ستړي مه شئ جاوید شاه درمان یم ما سره صاحب مانیروال او انور خیال بونیرې د کیمرې شاته ولاړ دی موږ راغلي یو تاسو ته پته ده زموږ د افغانستان د راتګ دویمه خپرونه ده را سره ولاړ عابد ندیم دی دا د کونړ سره تعلق ساتي خو دلته کې چونکې راغلی او سکار پسې بټي کوټ ته نو زما په لاس راغلی دی دغه دویمه خپرونه یې دنه ریکارډ کوو موږ سره اوسئ د کوم ځای نه موږ ګورئ او تاسو کوم شاعران غواړئ چې موږ یې ستاسو دپاره ریکارډ کړو عابده سلامونه ته وایو زموږ د خپله خپرونه کې یو ستړي مه شي ډیره زیاته مننه درمان صاحب تاسو ته په خپل لوی کور افغانستان کې هرکلی او ښه راغلاست درته وایو چې ډیره موده پس ملته راپېښه وکړله او زموږ او ستاسې په لومړي ملاقات کې یو بل سره مخامخ شو او ستاسې ناز ډیر دروند دی نو تقریبا دا ډیر وخت کېږي چې دا شعر و شاعري مونږ کوم ځای کې نه ده ویلې خو دا جمود به ستاسې په سترګو باندې مات کړو مننه قربان شعر به اورو ښه غزل دی وایي چې سترګو کې اور اوبه اوبه ګرځوي سترګو کې اور اوبه ګرځوي وای آشنا په زړه دې څه ګرځوي سترګو کې اور اوبه ګرځوي وای آشنا په زړه دې څه ګرځوي وریځو د لمر مزاحمت کړی دی وریځو د لمر مزاحمت کړی دی که ته په مخ باندې اخته ګرځوي وریځو د لمر مزاحمت کړی دی که ته په مخ باندې اخته ګرځوي او دا جنتي غېږه یو وخت زما وه دا جنتي غېږه ښه مې سره ده یاره دا جنتي غېږه یو وخت زما وه هغه دی اوس پکې واړه ګرځوي مړه دا خو یو اتیا ځله ووایو دا شعر ډېر ښه شعر دی ښه ډېر ښه کیفیت والا دی دا جنتي غېږه یو وخت زما وه هغه دی اوس پکې واړه ګرځوي ډېره مننه وایي دا جنتي غېږه یو وخت زما وه هغه دی اوس پکې واړه ګرځوي او ښکاري چې اوس هم ښه دا شعر بیا ووایه دغه شعر ډېره مننه درمان صاحب وایي چې دا جنتي غېږه یو وخت زما وه دا جنتي غېږه یو وخت زما وه هغه دی اوس پکې واړه ګرځوي او ښکاري چې اوس هم ښه خپه یې رانه ښکاري چې اوس هم ښه خپه یې رانه مخې له راشي خو مخ وګرځوي ښکاري چې اوس هم ښه خپه یې رانه مخې له راشي خو مخ وګرځوي او د لاس منګلو کې د زړه دی زما د لاس منګلو کې د زړه دی زما دا چې په دا رقم یې سره ګرځوي او ندیمه نن دی یو تصویر اخلم ندیمه نن دی یو تصویر اخلم خو ګوره مخ به پکې نه ګرځوي ډېر ښه دی یاره ډېر مننه درمان ډېر ښه دی ندیمه لږ غوندې مخکې شه ګوله ته اپله مزه ډېر ښه پریم ته ګوره لږ ښه صحیح ارشاد او دلته یو بل غزل دی وایي چې نه مو تیارې په ژوند رڼا شوې نه سحر راخیږي نه مو تیارې په ژوند رڼا شوې نه سحر راخیږي نه مو تیارې په ژوند رڼا شوې نه سحر راخیږي مونږ لیوني به خدای وجلي یو چې لمر راخیږي او کنه یار مونږ او کنه یار نه مو تیارې د ژوند رڼا شوې نه سحر راخیږي مونږ لیوني به خدای وجلي یو چې لمر راخیږي او خلک د خلکو سره بد وکړي هېڅ هم نه وي خو خلک د خلکو سره بد وکړي هېڅ هم نه وي خو زه چې د خلکو سره ښه وکړم په سر راخیږي خلک د خلکو سره بد وکړي هېڅ هم نه وي خو زه چې د خلکو سره ښه وکړم په سر راخیږي او چې په غېږه کې خدای شین بوټی هم نه ټوکوي چې په غېږه کې خدای شین بوټی هم نه ټوکوي زما د بخت ستوری اکثر په هغه غر راخیږي چې په غېږه کې خدای شین بوټی هم نه ټوکوي زما د بخت ستوری اکثر په هغه غر راخیږي او هسې نه خدای چېرته شپېلۍ په اسرافیلو وهي هسې نه خدای چېرته شپېلۍ په اسرافیلو وهي قیامت دی پورته شئ ملګرو چې محشر راخیږي او ندیمه موږ د بخته خوار یو مګر خاورې نه یو ندیمه موږ د بخته خوار یو مګر خاورې نه یو چې هر سړی به مو په خوښه په خپل سر راخیږي ندیمه اورو دی ښه ډېره مننه درمان صاحب یو بل غزل دی وایي چې اور په هر قدم د خدای اور په هر قدم د خدای ژوند لکه یو غم د خدای اور په هر قدم د خدای ژوند لکه یو غم د خدای ته به یې راکړی وی
څه شی به وکم د خدای او کنه یار ته به یې راکړی وی څه شی به وکم د خدای زه خاورې ایرې انسان ته یې محترم د خدای او کنه یار زه خاورې ایرې انسان ته یې محترم د خدای مورې ملایکه یې مورې ملایکه یې ستا غېږه حرم د خدای او کنه یار او لګي په زړګي باندې عشق لکه مرهم د خدای ګل شونډې سپړلې دي ګل شونډې سپړلې دي اوري پرې شبنم د خدای او شیخه د مستۍ وخت دی شیخه د مستۍ وخت دی ولګوه دم د خدای او هر څه کې واعظ غوندې نه خورمه قسم د خدای هر څه کې واعظ غوندې نه خورمه قسم د خدای او درغه ندیم ساقي وکه په کرم د خدای ډیر خدوي پس له ماتېدو مې هم روان ګوري ژوند راته په یو دوه کې حیران ګوري او زمونږ په حال باندې خاموشه دی او له یو مدیره ته اسمان ګوري اورو ندیم اورو ته دغلته بل غزل مخې له راغی وایي لکه تصویر د خاموشۍ په غېږ کې خیم کنه لکه تصویر د خاموشۍ په غېږ کې خیم کنه خیر دی دا شور رانه لږ غلی کوي ویده یم کنه لکه تصویر د خاموشۍ په غېږ کې خیم کنه خیر دی دا شور رانه لږ غلی کوي ویده یم کنه او چې کومې چارې په خزل کیږي په ما یې کوي چې کومې چارې په خزل کیږي په ما یې کوي ژوند د نو زه خو څه اوبو راوړی نه یم کنه چې کومې چارې په خزل کیږي په ما یې کوي ژوند د نو زه خو څه اوبو راوړی نه یم کنه او د دروازې د شانه څو کنارې څله وهي د دروازې د شانه څو کنارې څله وهي بل به دې نیمه شپه کې څوک راځي خو زه یم کنه د دروازې د شانه څوک نارې څله وهي بل به دې نیمه شپه کې څوک راځي خو زه یم کنه او پرېږدئ چې پوهه لږ د خدای په خلقتونو شمه پرېږدئ چې پوهه لږ د خدای په خلقتونو شمه نن هغه سترګو ته نږدې لکه رانجه یم کنه پرېږدئ چې پوهه لږ د خدای په خلقتونو شمه نن هغه سترګو ته نږدې لکه رانجه یم کنه او لفظونه ګرم نه دي چې غېږه راله نه راکوي لفظونه ګرم نه دي چې غېږه راله نه راکوي بدبخته چغه یم ویر د پښتانه یم کنه لفظونه ګرم نه دي چې غېږه راله نه راکوي بدبخته چغه یم ویر د پښتانه یم کنه او چې هغه سترګو نه مې ناوخته نظر ندیمه چې هغه سترګو نه مې ناوخته نظر ندیمه نو جوبل شوی خو به خامخا په زړه یم کنه ټول عمر مې رڼا غوندې تورتم خوړلی دی ټول عمر مې رڼا غوندې تورتم خوړلی دی زه غم خوړلی نه یم خو ما غم خوړلی دی ټول عمر مې رڼا غوندې تورتم خوړلی دی زه غم خوړلی نه یم خو ما غم خوړلی دی او محشر کې به د خدای مخې له څنګه ځې وایزه محشر کې به د خدای مخې له څنګه ځې وایزه په ډېرو نارواو دې قسم خوړلی دی محشر کې به د خدای مخې له څنګه ځې وایزه په ډېرو نارواو دې قسم خوړلی دی او پیزوان دې د سرو شونډو په سر مه پرېږده قربان پیزوان دې د سرو شونډو په سر مه پرېږده قربان دا ګل درنه ټول عمر دې لړم خوړلی دی پیزوان دې په سرو شونډو پیزوان دې د سرو شونډو په سر مه پرېږده قربان دا ګل درنه ټول عمر دې لړم خوړلی دی او دا تار د زلفو نه دی چې په مخ باندې دې پروت دی دا تار د زلفو نه دی چې په مخ باندې دې پروت دی دې مار زما نه زړه رقم خوړلی دی او روزګاره خدای دې ملشه نور ماښام دی درنه ځمه روزګاره نور دې ملشه خدای دې ملشه نور ماښام دی درنه ځمه ورځمه چې ساقي راله څه غم خوړلی دی ډېر ښه دی او پښتون به د جنت غېږې له څه لاړ شي ندیمه پښتون به د جنت غېږې له څه لاړ شي ندیمه چې دلته داسې اور د جهنم خوړلی دی ډېر ښه دی یاره د ځان نه په کمزور لاسونه هم پورته کوي حالانکې دی د حق غږونه هم پورته کوي او یاران مې کړ خلوص د ورځې سل زرله دپن یاران زما په جیب سوالونه هم پورته کوي ارشاد ستا د بڼو غشي په زړه راکاږي ستا د بڼو غشي په زړه راکاږي ژوند مې په زخم کې شاړه راکاږي او د تا نه زړه صبرول ټوکې نه دي د تا نه زړه صبرول ټوکې نه دي خلک اوبو کې کرښې نه راکاږي او زه د الفته په زړه داغ ګرځوم
زه د الفت په زړه داغ ګرځوم نصیب مې غنو کې اوده راکاږي هاي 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 او وخت حالات ور باندې کوپر وایي وخت حالات ور باندې کوپر وایي سړی کلا څومره په خوله راکاږي هاي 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 او ناصحه څنګه به توبه وباسي ناصحه څنګه به توبه وباسي چې مې کدی پلو دې زړه راکاږي او کنه او رانجه خو سترګې داسې نه توروي رانجه خو سترګې داسې نه توروي دا لیونۍ په سترګو څه راکاږي او کنه یار او ندیمه ویني پکې غم وچوي ندیمه ویني پکې غم وچوي د مینې اور د زړه اوبه راکاږي ډېر ښه دی خاد په محبت باندې زړګی محسوسوم ژوند لکه په ګوته کې غمې محسوسوم او کنه خاد په محبت باندې زړګی محسوسوم ژوند لکه په ګوته کې غمې محسوسوم یو دی په څیره کې نښې وینم د کوپارو یو دی په څیره کې نښې وینم د کوپارو بل دی په څیره کې نور د خدای محسوسوم او کنه او زړه کې مې بیخي د باچاهۍ په تخت نشین شي زړه کې مې بیخي د باچاهۍ په تخت نشین شي ستا خو به ضرور پکې کمې محسوسوم او ډیره موده وشوه چې جانانه درپسې ډیره موده وشوه چې جانانه درپسې مړې مه خو ځان هسې ژوندی محسوسوم او کنه او خوب چې د شیرینې مینې وینمه ندیمه خوب چې د شیرینې مینې وینمه ندیمه مات خو به ضرور پکې تندی محسوسوم